بسم الله الرحمن الرحیم. پرون مونږ دې باره کې ویلو چې تاسو د نیو بوک چې کوم دغه دی کنټینټس دي په هغې باندې خبره کړې وه او ایمرجنګ ټیکنالوژیز باندې لږه معمولي مونږ ډسکشن کړی ټیک ده که نه. نو نن به مونږ ډسکشن کوو په د ایمرجنګ ټیکنالوژیز کې چې کوم ستاسو په دې بوک کې یعنی دلته کې په دې پی ډي اف بوک کې وګورئ که نه، دا ستاسو بوک دی، دا د هغې کنټینټس دي او دا ورپسې چې کوم دی نو آی سی ټي فنډامنټلز او دې کې لومبني چې کوم ورکړی دی انټرنیټ آف تھنګز. ټیک شو، دا تاسو ته ښکاري که نه انټرنیټ آف تھنګز. نو دلته په دې کتاب کې ورکړي، خو دا چې کوم دی د دې الریډي ما سلایډ جوړ کړي، نو سلایډز به درته زه د هغې نه به درته ووایم. ټیک شو، صحیح ده که نه. نو انټرنیټ آف تھنګز څه شی دی؟ انټرنیټ آف تھنګز is a worldwide network of physical devices, things having wireless connection with internet. These devices are embedded with sensors, softwares, and other technologies for exchanging data without human intervention. For example, refrigerator, car, and air conditioner can be connected to the Internet of Things with the embedded sensors and software. The operation of these things can be remotely controlled. لکه اوس که اردو کې مونږ ووایو نو د دې خبرې مطلب څه شو؟ زه به درته په پښتو کې مو وایم خو اردو کې مو ورسره وایو. ټیک شو، که بعضې یوزرز یي که نه، که وایي چې لکه د دې اوس دی خو یې په پښتو کې وایي نو اردو کې څنګه دی، نو هغه به اردو کې مو ریډ کړي او وبه مو وایو. انټرنیٹ آف تھنگز دنیا بھر میں فزیکل ڈیوائسز چیزوں کا نیٹ ورک ہے جس کا انٹرنیٹ کے ساتھ وائرلیس کنیکشن ہے. یہ آلات انسانی مداخلت کے بغیر ڈیٹا کے تبادلے کے لیے سینسر، سافٹ ویئر اور دیگر ٹیکنالوجیز کے ساتھ شرائط کر رہے ہیں. مثال کے طور پر ریفریجریٹر، کار اور ایئر کنڈیشنر کو ایمبیڈڈ سینسر اور سافٹ ویئر کے ساتھ انٹرنیٹ آف تھنگز سے منسلک کیا جا سکتا ہے. ان چیزوں کے آپریشن کو ریموٹ سے کنټرول کیا جا سکتا ہے. لکه انټرنیټ آف تھنگز کې به په فیوچر کې اوس هم داسې دي، خو په فیوچر کې به سي ټول سیزونه به لکه لایټ شو، فریج شو، اے سی شو، اوون شو، فین شو، کار شو، دغه رنګ چې کوم دی نو څومره ډیوایسز چې تاسو سره ښکاري، ټي وي، دا ټول سیزونه به انټرنیټ سره کنیکټ دي. آلموسټ اوسم دي خو دا به په ایکسټنسیو دغه باندې شي. ایکسټنسیو به داسې شي چې لکه هر څوک به بیا استعمالوي. لکه څنګه چې اوس موبایل څنګه دی، ماشومان هم استعمالوي، غټ هم استعمالوي، عام شو، دا به بالکل عام شي. سمارټ هومز به روزي، سمارټ هاسپټلز به روزي. څنګه به روزي؟ اوس په مخ کې دی دې سلایډ ته اوس وګورئ، دلته کې دی که نه انټرنیټ آف تھنگز کې وګورئ، دا منځ کې چې دی دا انټرنیټ آف تھنگز دی. مخکې خو به و انټرنیټ نیټورک آف کمپیوټرز به و یا به چې کوم دی نو موبایلز و، مونږ به دا خبرې اورېدې پخوا یو څو کاله مخکې چې کومې دغه ډسکشن و. خو اوس چې کوم دی ورو دا ټرینډ به بدلیږي، ګاډي به هم کنیکټ شي، لایټونه، دا وګورئ دا ټول ماشینونه څومره چې تاسو ته کیمرې شوې، صحیح شو، ګړی شو، سمارټ واچز شو، دا غټ غټ بلډینګونو کې چې څومره اکوپمنټس دي، سیکیورټي الارمز شو، دا ټول به د انټرنیټ سره کنیکټ کېږي. نو دې نه به موږ سره کم سیزونه مخې ته راځي. سمارټ سیټیز، سمارټ ویهیکلز به راځي، سمارټ هیلث کیر سیسټم به راځي، د دې فایدې به سي، سمارټ ګریډز به راځي، سمارټ فارمینګ ټیکنیکس به راځي. لکه اوبخورې به چې کوم دی نو په سمارټ طریقه باندې کېږي، اټومیټیکلی به ټیوبویل آن کېږي، اټومیټیکلی به آف کېږي. دغه رنګې سمارټ لاجسټکس، سامان ترسیل به چې کوم دی په سمارټ طریقه، ګوګل میپس به ډایرکټ اکسس کوي او شارټیسټ پات به ګوري او چې کوم ټریفک پې کم وي هغې باندې به ځي، چې په کوم باندې کنجشن زیات وي، ټریفک پې ډېر وي، هارډز پکې ډېر وي، غټ ګاډي به په هغې نه ځي. د هغې لپاره چې کومې بایپاسې جوړې شوي په هغې به ځي. نو دې ته وایي سمارټ لاجسټکس. صحیح شو که نه؟ دغه رنګې سمارټ انډسټري به په سمارټ طریقه باندې ورکینګ کوي، ترو انټرنیټ به کنیکټډ وي او هغه به ګوري، آرډرز به هم اټومیټیکلی راځي ترو په انټرنیټ او هغه به هغې پروډکشن به هم په سمارټ طریقه باندې کوي، لکه انټرنیټ سره به کنیکټ وي. دغه رنګې سمارټ هومز، د کور سیکیورټي به ترو انټرنیټ، ته به کور نه بارې او کور به تا ته چې کوم دی ښکاري ترو کیمرا انټرنیټ. صحیح شو که نه؟ دغه رنګې د کور ټول اکوپمنټ هر څه به د انټرنیټ سره کنیکټ وي. نو دا ټولې فایدې چې کوم دی نو دا انټرنیټ آف تھنگز دي. صحیح ده که نه؟ په دې باندې کلیر شو؟ ها، نو انشاءالله چې ورسره دا یو ټیکنالوژي به ورسره وایو او فیوچر چې کوم نور ټاپکس یا خو مونږ الریډي ډسکس کوو که نه، خو دا چې کوم دی صرف دې لپاره چې تاسو ته ریویژن دپاره دا میټیریل اویلیبل. ټیک شو؟ اوکې، تھینک یو.